پته راته نشته چې پسې ما پته راته نشته چې پسې ما داسې راته ښکاري چې خفه یم لوړې نه پدو کې شو می عمر تیر لوړې نه پدو کې شو می عمر تیر هر وخت په چپا یم خفه یم بل د پاره ځان خوري ایرې مې کړو بل د پاره ځان خوري ایرې مې کړو یو ځل داسې نه ده څو د پې یم خفه یم خلک عقل زده کړي ما نشته لاړو خلق عقل زدکلی ما نشتلاړو داسې عجیبو کې عجیبه یما خفه یما ډیر بے حد ظلم دا ظالمان کوي ډیر بے حد ظلم دا ظالمان کوي یو وزیر کینی او بل پاسی په تماشا یما خفه یما گل غوند وطن مې ودا پیسو شو گل غوند وطن مې ودا پیسو شو دی کیسو تټینګ نه يم په دیکه یما خفه یما شپاو رزی سوچ می پکت دا یو دی شپاو رزی سوچ می پکت دا یو دی نیم از ستڑی و ندم ایما خپایو بل دی مهنگایی دا او ٹکسو ندی بل دی مهنگایی دا او ٹکسو ندی بی نشه نشه ایما خپایو زده دی خپل ملک دا دی واقدارو نا زده دی خپل ملک دا دی واقدارو نا دیر زیاد پا گیلی ایما خپایو اے اللہ د زړه نه می لوګی شيږي اے الله د زړه نه می لوګی شيږي تا ته په نغمه یم خپه یم بس کړې به انصاف ولګ انصاف وکړې بس کړې به انصاف ولګ انصاف وکړې زه د دې چارواکو په چال دوکه یم خپه یم زیاد نور د چانه تم وکړم زیاد نور د چانه تم وکړم یو د خدای په اسره یم خپه یم پته راته نشته چې پسې یم خدا سره تخکاری چې خفه یمه.